د شپې داستان. او در شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینهوالو سلامونه او درنښت هیله لرو ټول بروغ جوړ یئ. د شپې داستان په دې خپرونه کې درته د جنګلاو ناول یوه بله برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړئ. کریم لمبو ته لاس ونیو. دا والی کنانو اوری موږ په منځنۍ کوټې کې وو. یو دراز شو، نه مو څه لیدل نه اورېدل. اوری په یو ډول مو بچی وایستله، نو څوک خو ژوبل نه شو. شاه محمد سر وڅنډه کریم وویل ځه اوس هم خدای فضل کړی کنانو. د سپین ږیري غږ و، اورې همداسې فضل د خدای په هغه چا وکړي چې دا مرمۍ ویشتلې دي. کریم یې په ننجنو سترګو ته وکتل. هغه پرته له دې چې مخ را وګرځوي وپوښتل، اورې ستا په کور خو څه نه دي شوي؟ کریم د ماشوم د سرچپوالي، کلینیک ته د تاګ او د جبې په پله د ډزو کیسه وکړه. په پای کې وویل، شاه محمد کاکا، ما نه خو لاره ورکه ده، که نه نو څه وکړمه؟ اورې زما او ستا درد یو دی، ستا لوی ارمان د لاسه دي، زما د ټول عمر خواري سوځي. کریم د هغه روانو اوښکو ته وکتل، خپلې سترګې ډنډ شوې، ویې ویل، جک نشته، جک ټایر چې جګوي، جک د موټر. سپینګری په کونج کې وړې کوټنۍ ته اشاره وکړه. کریم جک او د لرګي کونده واخیستله، زینه یې د کوټې دیوال ته کېښودله. سپینګری له لاندې کتل، کریم وخوت، لوګی یې په مخ راغی. د سوځېدلي پلاستیک ټوکر او لرګي مخلوط بوی و. د لمبو توده هوا چلېدله، مخ یې تاو ونیو. د سر لخوا د دویم دستک وتلې برخې ته یې کونډه ولګوله، په هغې د پاسه یې جک ونیو. سر یې اول دستک ته تنبه کړ، د جک لاس ته یې وڅرخاوه. ډنډه ورو ورو اوږدېدله، دستک بې ځایه شو. رسۍ ورڅخه تاو کړه. سپینګیري ته یې وویل، کاکا کشولی شې؟ هغه پښې په ځمکه خاکې کړې، ټول زور یې په رسۍ واچو. دستک حرکت وکړ، په منځ ملا کې مات شو. له خاورو سره دننه کوټې ته ولوېد، د اور بڅرکي والوتل. سپي وغپل، له غوجلې د غوایي غږ راغی. کریم نارې کړې، پام کوه جنۍ، ودې نه وهي. شاه محمد وویل، تړلی مې دی. ښځو ماشومانو د غوجلې له دروازې کتل. کریم بل دستک ته جک بند کړ، ویې پوښتل، الکان د شپې مستري خانه کې پاتې کیږي؟ هو کنه، ښار نه ماښامي کې راتلله، ویرېدلمه ورباندې. د دې کوټې چت یې وغورځاوه، لمبې مړې شوې، یوازې لوګي ختل. د بلې خوا کوټې ته لاړل، په کوټه کې ضربې شوې. سپي په شاته شاته تګ غپل. سپینګیري لویه دروازه کلکه بنده کړه. کریم په زینه وخوت، کوڅې ته یې وکتل، څوک نه ښکارېدل. د څنګ کور ته یې سترګې واړولې، ویې پوښتل، ګاونډیان چیرته دي؟ شاه محمد سر وڅنډه، های های، چې ورځ سرچپه شي هر څوک په ځان شي. اورې ورور مې بچی ایستلې دي، زه خبر شوی هم نه یمه. کریم د دې کوټې دستک بې ځایه کړ، رسۍ یې پکې واچوله. سپینګیري پښې ځمکې ته بندې کړې، رسۍ یې کشه کړه. په څو شېبو کې وروستی دستک هم وغورځاوه. کریم په لوګي کې ولیدل چې د کوټې د شا دیوال سوری دی. هغه کېوت، منځنۍ کوټه له سوځېدو وژغورل شو. سپینګیري لاسونه اسمان ته لپه کړل، اورې خدای دې هېڅکله شا ځمکې ته مه ورولله، خدای دې بچای په خیر پیدا کړه، خدای دې. د کریم سینه تنګه او ستونی ډک شو. دا وخت ورته زنګ راغی، بینو مشمیروه. له هغې خوا سړي وویل، چیرته یې؟ دی ټلیفون ته ځیر شو، اسانه شمیروه، زیاتره صفرونه وو. اول ځل یې لیدله، لنډ ځواب یې ورکړ، کلي کې چیرته پیره؟ کریم ته شک پیدا شو، وروځې یې سره ورغلې، ویې پوښتل، ته څوک یې؟ د توړۍ زوی دی یمه کنه، سودا مې ده. کریم د توړۍ د ټولو زامنو غږونه پېژندل، شک یې لا زیات شو. نرۍ شونډې وخوځېدلې، د توړۍ کوم زوی؟ هغوی خو کلی کې نشته کنه. نو پیره، زه هم ټلویزیون ګورمه، وایي زرین کلا کې جنګ دی، ته د چا کره یې؟ د چا کره؟
نه آلتا خو نه ای پیرا با باکلا تا نگده با مو گرزید هم دا غاک پا تلیفون که هم و کریم ویل آغا دا جبه دا پلسارا تاوی نه کنا پیرا کن پول کریم غا کونه و چی چلوی پوختم ما نه چه غاره اها چه وده گورم در توائه ما او سواله نوائه کنانو پا تلیفون که نکی گی پیرا غاکی بیخی آشناخ کارده کریم بیاش میره تا وقتل چورتی واها چی چوک ده شام مت ناره کرد او ره سڑای دا کلی دا استاش میره ور سره ده کریم جر تلیفون بند کرد وی ویل ما حق ده غاک وباس کاکا پیجان دلائی نو سه نا نازل ره یما تلیفون بیا وط رنگید دازل شا زمان دا ده دزای پختنه کولا کریم ویل دا شام مت کاکا کریو ای وسیما و حاجره مکسر دیمای لطوی خا مرگانو سرینه دیتلاله زا شکر چی جوڑی دی پا میکاوا تلیفون بند شو کریم بیر تزنگ واه چی کمک بگواری در شا زمان شپیره مصروفه و فکری وکر چی در تزنگ واهی خایستا شبه تلیفون تا سترگی نیولیوی زنگ نراد دا وقت وسیما پا من در آخلا ور خطاوا کاکا کاکا خزی دوائی در دونه دیتی دیر نگ دی دی دیر نگ دی وسیمه غط سر و خوزاو بیر تیمن دا واخستلا کریم سر بدالا پخپل زایی و چرخید لنه هیلی چخه ایسا اخیستل تیز شول ده نازی ایز گیروائی را غی غایه و غورید شا محمد ویل او ری ملک سیب نیگ دیده زنگو وحا اغا دیر چکا ولیشی کریم سوڑا و سیلای وکر نا نا کنانو نورالی ریختیا وی ما پسی ده ملک کسان دی او ری زمو ده لانجه نه خبری ما خفا کیگا ما اغا سم خبر کولا دانه گوری چه حال دی او ری اغا دونه بد سڑای ندی گورا و کاکا ما خو بل چا سره خلم نه ده وهلې که نو همدا ملک دی هو شاه محمد وړوکی طلایي ټلیفون وخت ونی کریم وختل ویې دروي هغه یې لاس ټیل وهل په ټلیفون کې ملک ته مشکل واضح کړ هغه ژمنه وکړه چې اوس راځي کریم وویل کاکا ښه دې ونه کړه که نو اورې ته ورخطا کاکیږم زه یې خو یمه نه که نو ټوپک سره څه کولی شې دروازه وټکېدله سپي وغپېدل کریم شاه محمد ته وکتل هغه نارې کړې اورې څوک یې له هغې خوا غږ راغی پیره خپلی و خلاصه که دروازه غږ د مخ پټې و کریم ورخطا شو وپسېد ما نه ویلې هماغه خلک دي سړی درته څه ووایي که نه نو د شاه محمد له تښتېدلي رنګ څخه معلومېدله چې حق حیران دی په جګ غږ یې وپوښتل اورې څه کار دې دی کریم استاذ ته ووایه چې راووزي اورې هغه لاړ پیره په سپینه ږینه دروغ مه وایه که نه د خدای نه وویرېږه دروازه خلاصه که شاه محمد ورخطا سترګې ګرځولې غټه پزه یې ومروړله په دروازه باندې د توپانچې ډزې وشوې دی له ډاره شاته ولوېد سپی اول وکړنجېد ورپسې یې غپا پیل کړه د ماشومانو کریکې شوې مخ پټو دروازې ته لغتې ونیولې خو خلاصه نه شوه په پای کې یو تن په دیوال واوښت سپی ورباندې حملې کولې هغه په توپانچه په ککره وویشت سپی له کرنجېدو سره سوړ پرېوت ماشومانو کریکې وهلې مخ پټې بل ملګري ته دروازه خلاصه کړه په حویلۍ کې یې سترګې وګرځولې یو یې منځنۍ روغې کوټې ته او بل خوجلې ته روان شو شاه محمد په کوپې ملا په دویم پسې منډه واخیستله ویې ویل ای اورې غوجلې کې ښځې دي خو مخ پټې ټیل وهه هغه ولوېد بیرته ژر جګ شو ښځو ماشومانو ژړل یو په بل کې تخته شول دا وخت کریم دوی د سوری کوټې له لارې د کور شاته وتي وو شاه محمد د غوجلې له دروازې شاته شو مخ پټی بیرته ووت ملګری یې ورخطا غږ کړ اله را منډه کړه دا سوځېدلی کوټه سوری ده په دې وتی دي دواړه په لوګي کې ورک شول کریم د باغ په دیوال لاس کېښود خاوره تویه شوه دیوال د راکټ د لګېدو له امله نیم شکېدلی او نیم اوپره ولاړ په احتیاطي سر جګ کړ شاته مخ پټو د کوڅې کنجونه لټول د پشونډو ګوته ونیوله څلور واړه د چارمغز د چپه شوې ونې تر شاوخوا لاندې ننوتل د پاڼو تریو بویو نازی یې مخلوص کړ په سختۍ یې نفس اخیسته لکه په چادري کې چې زړه تنګ شوی وي په خیټه یې د درد له امله زور وهه ټلیفون وترنګېد ټولو شټ وهل کریم ژر جیب ته لاس کړ د بندېدو تڼۍ یې کېکاږله سودا یې شوه چې مخ پټو غږ اورېدلی نه وي بیا یې د دیوال له پاسه وکتل څوک نه ښکارېده وی ویل لږ به نور صبر وکړو چې هغوی له ښه لرې لاړ شي بیا به د باغ نه ووزو ټلیفون یې راویست دوه کاغذه هم راووتل شمېره یې وکتله د شاه زمان وه د
تلیفون یې جیب ته کړ، کاغذونو ته ځیر شو. نازیې له درده مخ آسمان ته ونیو. له زورو حالو سره یې ورنونه په منګولو کېکاږل، د غاړې رګونه یې وپړسېدل. د میړه لاس ته یې کتل. کریم د یو کاغذ قاتونه خلاص کړل. د تیر کال جنتري وه، د سرطان له 15مې څخه تر ټولو ورځو کړۍ تاوې وې. له پاسه یې په ترتیب سره یو دوه درې لیکل شوي وو. سترګې یې ډکې شوې. دوی لیدونکې ګوتې یوې نېټې ته سیخه کړه، وپسېد. د عقرب په 15مه مې زړه ولګېده. ما ویلې بچی پاتې شو که نه. نو د نازیې ګرد مخ له درده تک سور واوښتی و، غږ یې ووت. وایي په یاد مې دی، پوښتنه دې وکړه. ما ویلې وینه نه ده راغلې. د خورزې مخکې دې غاړۍ واچوله، حاجرې په چک غږ وویل. هغه موږ ته چې د کیک راوه که نه کاکا؟ کریم سر وخوځاوه. چش یې وکړ چې اور وغږېږي. دا ځل یې ګوته د عقرب 15مې ته واړوړه. شنوی ږیره یې ورپېدله. دا ورځ مې میرامزه ته نوی کور شروع که. ټلیفون یې په جیب کې ولړزېده. بیا شاه زمان و. کریم په ټیټ غږ وویل، د غفور باغ کې یو، اورې که کومک کولی شي راشه، که نه زنګ مه وهه، څوک یې وانه وري. ټلیفون یې جیب ته کړ. دویمه پاڼه یې خلاصه کړه. دا د سږ کال جنتري وه. د حمل تر شلمې ټولې ورځې په نښه شوې وې. هغه ګوته یوویشتمې نېټې ته ورړه چې نن ورځ کېدله. مخکې له دې چې څه ووایي د ملک غږ راغی. کریم استازه، کریم استازه، چیرته یې؟ ټول وارخطا شول. ملک په باغ کې سترګې ګرځولې. توره لونګۍ یې په خاورو خړه وه. په پرتو شاخونو یې پښه اړوله. کریم له دیواله وسکېد، د شاخونو شاته ټیټ شو. جنتریانه یې په جیب ومنډلې. نجونې له سونګېدو سره په غېږ ورننوتلې. نازیې مېړه له مټې ونیو، وپاسېدله. وای خدایه خیر. ملک اوس سیخ د دوی خوا ته کتل. کریم بې واره یو دم تاو شو. په ملاسته یې دیوال په جوړه لغته ووهه. هغه له لوېدو سره دوړه وکړه. کریم نازیه له لاسه ونیوله. نجونو ته یې وویل، اله منډه کړئ. څلور واړه کوڅې ته ووتل. ملک هم ورپسې منډه واخیستله. غږ یې کړ، ای ودرېږه کریم استازه، تا ته وایمه. دوی منډې وهلې. ملک هم له باغه ووت. په کوڅه کې تیز تیز ګامونه اخیستل. دا وخت یې شاته مخ پټې را پیدا شول. ډزې وکړې. مرمۍ د کریم مخ ته په ځمکه ولګېدلې. نازیې نجونو چیغې کړې. ټول په کونج کې تاو شول. شاته د ملک او مخ پټو غالمغال شو. کریم نازیې نجونو ته وویل چې تاسې مه درېږئ، خپله کونج ته راغئ. غالي وکتل. ملک د یو مخ پټې توپانچه او د بل مټه ونیوله. په قهر یې وویل، ډزې ولې کوئ؟ و څه خبره ده؟ تاسې څوک یئ؟ توپانچې والې لاس ته ټکان ورکړ چې ځان خلاص کړي، خو ملک نه خوشي کاوه. سترګې ورباندې برګې کړې. تاسې څه کاره یئ؟ مخونه مو ولې پټ کړي؟ بل تن ټیل واهه، ته لرې که نه پیره، ستا کار نه دی. هغې دنیا ته دې زړه شوی؟ توپانچې والا خوشي شو. اوس نو ملک په دواړو لاسو دویم کس ټینګ کړی و. ویې ویل، ای زور مه وهه، پلار ته دې وایم ما وپېژندلی. زه خو نه هغه ملک نه یمه. اول مخ پټې توپانچه د ملک تندي ته ونیوله. له ډس سره یې وویل، ملک وې؟ هغه لسګیوي سره په لاره کې اوږد وغځېد. وینه په مټ خاوره روانه شوه. د کریم رنګ تک سپین واوښت. په ښځو یې او نجونو پسې منډه واخیستله. نازیه ودرېدله، سا یې سوځېدله، غاړه یې کږه کړه. ویې ویل، وای خدایه، خېټه مې چې وي، پښې مې نه ځي. کریم هغه په غېږ کې جګه کړه. ګوټ ګوټ یې منډې وهلې. پښې ته یې تر پخوا زیات برېښ کاوه. د لارې ښې خواته ویاله او د ترکارۍ پټي وو. کریم نور د نازیې د وړلو وس نه درلود. سمدلاسه ویالې ته کېووت. اوبه کمې وې. غږ یې کړ، د پله لاندې، پله لاندې. نجونې هم کېوتلې. ټول تر وړوکي پله لاندې تخته کېناستل. پښې یې په خټو کې ننوتې وې. کریم په شونډو ګوته ایښې وه چې غږ مه باسه. د نازیې سا اخیستلو غرش کاوه. همدا شېبه مخ پټې را پیدا شو. د کورونو مخې ته تیز تیز روان و. هره دروازه یې ټیل وهله. دننه یې کتل. د دوی څنګ ته ورسېدل. یو تن یې غږ کړل، دلته دی پیره، دلته. د کریم زړه وښوید، خو مخ پټې د دوی شاته تېر شول. د یو کور په خلاصه دروازه ننوتل. کریم له پله ووت، وپسېد. پاڅېږئ، بیرته شاته ځو، زر کوئ که نه نو. د سپوږمۍ راډیو درنو اورېدونکو او د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو، د جنګلا و ناول دا برخه مو همدومره وه. تر یوې بلې خپرونې مو په لوی خدای سپارو. ښه وخت، ښې چارې.